دا مشهور بادشاہ جهانگیر او دا هغه ښځه وه د جهانگیر بادشاہ څه نوم یې مانې نوم هېر شو زه نور جهان دا الکانه کې لکه او جینۍ یو بل سره یارانه جوړه شوې وه نور جهان چې ته میلې له تللی و میلې له او دا ښځه چې دا نور جهان او دا جهانگیر میلې له راغلی الکانو نوجوانان میلو کې خلک ګرځي وی د جهانگیر سره دوه کمترې وې اوس تاسو ته پته ده چې شهزاده دی د بادشاه زوی دی چې هغه سره به کمترې نو څونه قیمتي کمترې به دوه کمترې وې او دا جینۍ وه دا وله مخې له ورله دا نور جهان دا ماشومه ده دې ملک دی هم جینۍ ده چې مخې له ورله نو د جهانگیر بادشاه جهانگیر دی که جهانگیر بادشاه د چاته څه کار ته ضرورت پیښ شو چې کار ته ضرورت پیښ شو نو اوس چاته خلک یا کمترې ونیسه کنده لاس مې اوزګار شي دا نور جهان یې نه پېژنده او نه دی پېژنده وایي ها جینۍ دا کمترې ونیسه کلکې که چې د نه ونه غورځېږي دی خو د هغه خپل د بادشاه هغه روب داب خو شته که نه ځکه دا شهزاده دی وایي دا ونیسه چې د نه ونه غورځېږي او دا هغه کار پسې ورمخکې شو هغه خپل کار یې وکړ دا یو کمتره د جینۍ نه والوت چې دې والوته وایي راکړه ما کمترې یوه یې ورکړه ویه بله یې څه کړه ویې والوته وی څنګه والوته دا بل هم پرېښوده وی داسې والوته بل یې ورته پرېښود وی داسې والوته وی دا دې ولې پرېښودې دواړه دې څنګه وغورځولې وی ښه مې وکړل اوس خو پېژنې خو تاج په سر دی خو د بادشاه زوی دی او داسې خلکو سره خو دا پولیس والا هم مخکې وروستو ګرځي منډې تړلې وی وی دا دې څه وکړل زه مړه وی دا ژوند خدای را کړی دی وی ته مې خدای نه یې ګوره ماشومه جینۍ ژوند تا نه را کړی خدای را کړی دی ته مې نه شې وجلی الله به مې وجني دقې خبرو د نور جهان د بادشاه د شهزاده په زوی اثر وکړو او هغه جینۍ وغوښته او په نکاح واغېسته او څومره مینه او څونه محبت او څونه قلاګانې د هغې په نوم جوړې کړې دي نو چا دې تپوس وکړه بیا وروستو د جهانګیر بادشاه نه وی تا دا جینۍ څنګه په نکاح واغېسته او دا خو یو ډېره معمولي جینۍ وه او دومره مینه او دونه محبت دې ورسره ولې پیدا شو وی په دې وجه چې هغه زړوره وه زړه کې دلیری او بهادری پرته وه او د بادشاه د زوی دپاره بهادره جینۍ پکار ده ځکه بادشاه خو جنګ لم ځي او په سفر باندې م ځي هر قسمه پیښېږي دلیری پکار ده نو دلیری چې د الله دپاره یې دې ته اخلاص وایي بهادري چې په زړه کې دې دا سوچ راغی چې دا نفس مال الله را کړی دی ګوره هغه جینۍ په زړه کې دقه سوچو او دا بدن مال خدای را کړی دی دا ژوند او مرګ د خدای په اختیار کې دی د انسان پکې اسم نشته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې لښکر یې ولېږه سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه د لښکر مشر دی د کسرا او د فارس په علاقه باندې چې دغه علاقې ته لاړه شو د علاقه فتح دې چې څنګه د دریاب خواله لاړل نو بادشاه کسرا خو ډېر هوښیار بادشاه و پول خو په دریاب ونه چې څونه کښتۍ وې نو هغه ته هغه پورې غاړه بوتلې او چې کم بوټي ونې وې هغې پورې وتړلې او ښه په تماشه ورته پورې غاړه ناست دي چې د مسلمانانو لښکر وه خو د حضرت عمر ډېر لوی روبداب و 22 لاک 22 لکه مربع میل علاقې فتح کړې ده په خپله زمانه کې ډېر لوی روبداب چې لښکر د مسلمانانو څنګه ور ورسېد بس دی حق بک د دریاب په غاړه ودرېدل چې ودرېدله لښکر چې کوم مشرانو وې د قومندان د جرنیل ته وی سعد ابن ابي وقاص ته وی څنګه به کوو واپس به ځو نه واپس خو نه جنګ له راغلي یو جهاد له راغلي یو نو پسه به ور پورې وځو اوس هغې پورې غاړه ورپسې لاسونه پړقۍ کې راځی که نه پول خو نشته پسه به ځو او کښتۍ خو موږ د مدینې نه ځان سره راوړی نه شو او چې څه کښتۍ وې هغه خو هغه د پورې غاړه یې تړلې دي حضرت سعد ابن ابي وقاص په زړه کې اخلاص و بهادري وه خو د الله دپاره وه وی داسې کار دې زه د مخکې کېږم تاسو را پسې شئ په دریاب به پورې وځو که زه پورې وتم خو راځئ را پسې او که زه پورې ونه وتمه نو مه راځئ که زه دریاب ډوب کړم مه راځئ را پسې دا ګورې تاریخي خبره نه ده دا ډېره مضبوطه یو د تاریخ هغه منګړت خبره او یو مضبوطه خبره دا کلکه خبره ده ثابته خبره ده وی اسونه د دریاب په غاړه ودرول دې ته مخکې شو او اسې په دریاب ور وویشته او څه وایي یا الله ای دریابه دریاب سره خبرې کوي ای دریابه که تم د خدای په حکم چلیږي او زم د خدای د پیغمبر د خلیفه جرنیل یم ته د خدای په حکم چلیږي او زه د خدای د پیغمبر د رسول الله مبارک د خلیفه چې عمر دی د هغه په حکم راغلی یم نو زه ځم او د الله په نوم جهاد لزم
پورې غاړه. اوس که د خوښې ډوبی مې که په خپل حکم چلیږي خو ډوب مې کا، او که د خدای په حکم چلیږي نو زم د ځانه نیم راغلی، د خدای د پیغمبر د خلیفه په حکم راغلی یم، بیا به مې نه ډوبې. وی اسې پې ور واچو، چې ور ویچو ټول لښکر پورې غاړه پورې ود، او د اس هغه سم سیخ په هغه په اوبو لمده نه شوه. د یو کس نه پکې جام پرېوته په دریاب کې، چې جام پرېوت بل ملګري ورته وی لکه دا جام دې راوچت کا، وی نه د خدای د پیغمبر د خلیفه په حکم روان یو، نو زه به اوس جام پسې کوزېږم، د هغه په حکم کې ناراستی راځي. ګورو به سره جام سره پورې غاړه لاړ، د دریاب چپو هغه جام د ده نه مخکې د اس مخې له رسول. کم عمل چې د الله دپاره دا یاد ساتئ، هغې کې به الله امداد هم کوي. ګورئ مونږ که اعمال د بنده دپاره وکړو او بنده ته خپل مونځ وښو، نو بنده به څوک کي؟ هېڅ بنده له ونه کي. ښه سړی و نو اړو څوک تا ته ښه سړی ونه وایي. ښه سړی هغه دی چې د بنده په زړه کې د چا ښه سړیتوب الله ور واچوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې الله کم بنده سره مینه وکړي نو په اسمان کې رب العالمین جبریل علیه السلام راغواړي، وی جبریله فلانکي سره مې محبت او مینه دی، ته مو سره مینه وکړه. هغه بیا د اسمان فرشتو ته آواز وکړي، ای د اسمان فرشتو فلانکي سره د الله مینه ده، تاسو مو سره مینه وکړئ. بیا هغې د دنیا فرشتو ته اعلان وکړي چې د فلانکي سره د الله او د جبریل او د اسمان د فرشتو مینه ده، تاسو سره مینه وکړئ. نبی علیہ السلام فرمایي د نیکانو دیندارو خلقو په زړه کې هغې سړي سره مینه محبت پیدا شي. نو چې الله سره د محبت اخلاص الله دپاره عمل، نو الله به د سره مینه کوي، او چې خدای د سره مینه وکړه نو مخلوق په خپله به سره محبت کوي. خو نیکان مخلوق ګورئ، عبادت گزار مخلوق دې ته مه ګوره خلک دې راته نیک وایي، خلک دې اړو تا ته نیک ونه وایي، خو چې د خدای په نزد نیک شي. عمل کې اخلاص ډېر ضروري دی. ورونو ګوره هر عمل چې کوئ دا نیت کوئ چې ما نه پې الله خوشحاله شي، بس د اخلاص دی. په دې نیت یې کوئ چې ما نه پې رب العالمین راضي شي. د دې نه بهترین عبادت بل نشته، یو چند نه په دې عبادت الله ډېر خوشحالېږي. هم حدیث پاک کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی درې کسه بني اسرائیلو کې په یو لاره تېرېدل، وی باران شو پې او زل طوفان شو پې، وی دا درې واړه یو غار ته ننوتل. دا بخاري شریف کې حدیث ته ګوره، وی چې غار ته ننوتل، وی د غار د سر نه یو تیږه را پرېوته او د غار په خوله باندې جوخته شو. دا درې واړه اوس یو بل ته وایي چې هلکه اوس به پسې ځو، ځکه مونږ خو په دې غار کې دننه ګیر شو، نه م څوک اواز اوري، نه څه چاري بیلچو ده او نه څه داسې طاقت زموږ شته چې دا تیږه لرې کړو. وی یو پکې هوښیار و، هغه وی داسې به وکړو چې مونږ کم نیک اعمال کړي دي ابه خدای ته ور مخکې کړو، نو الله په نیک عمل خوشحالېږي. ممکن ده چې الله رحم وکړي. نو درې واړو خپل نیک اعمال الله ته وسیله کړه. یو کس وی پروردګاره ما به ګډې چیلې سرولې، وی ماښام به رالم نو ما به د خپلو ګډو چیلو نه پی واغېشتل، مور او پلار مې جمدي وو نو ما به لاول په مور او پلار هغه پی وڅکل، د هغې نه پس به مې بچو له ورکړو. وی یو ځل ګیا نه وه نږدې، نو ما ګډې چیلې ګیا پسې ډېرې لرې بوتلې. وی چې لاړم نو واپس رالم مور او پلار مې وده شوي وو، وی ما ګډې چیلې وسرولې، جامونه مې راواغېشتل او د مور او پلار د کټ سرونو ته ودرېدم. وی هغه بچي زما د خپو سره رنګېدل چې بابا مونږ له پی راکړه. وی ما وی چې تر څو مې د مور او پلار نیس کړي نو تاسو له یې نه درکړو. یو سړی کې یو اخلاص دی، یو ښه عمل دی. اگر چې شریعت دا نه وی ورته، شریعت خدا وی چې دا ماشومان دي دا هغې وده دي، خیر د هغې له لږ پرېږده وروسته ورکړه، لیکن دا د خپل اخلاص دی. دا هغه سادهتوب بعضې وخت کې یو ساده مسلمان او د ده نیت انما الاعمال بالنیات، د هغه په نیت کې خپل یو اخلاص د دې اخلاص تعلق هم نیت سره دی. وی بهر کیف دا ماشومان په دغه جړا جړا کې وده شو، ټوله شپه رنګېدل. وی سار وختي سبا سره مې مور او پلار راویښ شو او ما ولا هغه پی ورکړل. بچې وی مې چې بابا دا پی تاسو وده شوی، ما ویښولی نه دا پی وڅکئ. وی هغې پی وڅکل، وی چې هغې نه څه پاتې شوه مې بیا بچو له ورکړل. یا الله وره د حدیث الفاظ داسې دي که دا عمل ما خالص تا د رضا دپاره کړي، خالص دا ټکې د اخلاص سره تعلق لري. تا ته پته ده که خالص مې ستا د رضا دپاره بل څه وجه پکې نه، نو خدای دا تیږه لږه غوندې خوا کې چې هوا را باندې ولګي، او که ستا دپاره نه نو بس چې څه دې خوښوي نو یې تیږه لږه غوندې وړقېدله. حضور پاک فرمایي
هوا خو لګي د اکسیجن خو راغی وی هغه بل څه وی هغه وی یا الله ما یو مزدور روستو ما په کار وکړ په یو فرق په عربی کې 3 ساعت او یو ساعت 3.5 کیلو وی تقریبا پروجو چې دا مروجي بدر کم دا کار را لوک وی هغه هغه کار وکړ وی چې ما زیګر شو ما ول خپل مزدوری ورکولا هغه غصه شو چې ما خو ډیر کار کړی ما چې لکه تا کار ډیر کړی او کله لک کړی خو ما دغه جوړه در سره کړی او مزدور سره چې کومه جوړه کړی دا به ورکې حضور پاک فرمایي وی چې مزدوری کې چې لا خوله او چني ته ول خپل مزدوری ورک وی دې غصه شو هغه روجي ما ته پرې خو دی ولا او دام خسړې ګور اخلاص دیته وی ما دا هغه غروجي را واغشته او زما داګه خالص مکه واغه می واړو لا می پکې ولاو کړلې وی دا غینه بلا شي جوړ شو بیا می ولا بل کالو کړلې هغه نه بیا جوړ شو وی بلا ګډه او چيله او غیان او دا قصې پسې می په واغشت دومره ډېر شو چې غلامان او مریان می په واغشتل ځان لا خپل شیم ډېرو ما غم ډېرو مو د پسه غسړې راغی وی ما ته وی چې ما پیژنې نه تا نه پیژنم زاغه مزدوریم کنه چې ما مزدوری در سره کړې وا ما لا خپل اجرت راک مزدوری راک وی ما وته ګوتونی ولا چې دغه غاړه کې دا څومره غوا او میخ او ګډ او چيله دي او غلامان دي دا ټول ستا دي اراته وی ما پورې ټوکه کې ما پورې خندا کې زما خدا نه کېږي زما خو یو څو کیلو روجي کېږي وی ما وته ټوله قصه وکړه چې دا غستا مې دل ډېری کړې دي ما پکې دل کر کړې دي کرونده مې کړې ده وی هغه سامان ټول په مخه کو یا ویلا یا الله ور دین دا وی کما دا کار خالص تا د رضا د پر کړی ګور هغه اخلاص الله ته مخ کې کوي نو خدایا لګه غوندې تیګه خطه کې چرانه خورا باندې ولګي نو تیګه لګه نورم خطه شورانه ولګیدل ادریم سوي وی زما رترلو او زما وسره ډیر محبت او مینه ما ته د ګناه مطالبه وکړه هغه اریانه وا ضرورت او محتاج و مال را لچې او سله شر پیدا کړ ما ورته چې سله شر پیدا کوم خو په یو شرط چې ما سره به ګناه کې وی هغه وی چې بس مجبور مرس چي دي والا کوم د سره ګناه دا پیسې راکا وی ما ولا غسل روپے دینار 10 روپے ډېر قیمتي شی دی پس اخوا دې خوا خواره زاره را یو ځای کړې پیسې مې ورکړې وی زاو دا تنهایی کې شو او عزت دا سے قادر شوم په دې لکه خاون چې په خپل خزه قادری بالکل چې ګناه ته مونږ یو بل سره مخامخ شو وی دا ورا پیدا وجوره ورا پیدا وی ما وته وی چې ولی په زور در باندې دا ګناه کوم جره پیسه سره را پې دا خو تا شرط کې خو ما دل پیسې پورا کړې په زور خو در باندې ګناه نه کوم وی هغه جړل چې نه په زور دا ګناه نه کې خو زما دې قسم چې په جون کې مې دا ګناه چرته نه کړ الله نه یریږم دا ګور ډېر اوچته خبره دا خدای نه یریدم وی فورا ته پاسېدم او هغه پیسې مې ولا ورکړه چې دا د خدای پنو ا ګناه مې وسره ونکړه یا الله کما خالص تا د رضا د پاره دا کار کړی نو خدای دا تیګه خلره کې چې موږ د تلو لار کولو شي وی تیګه او خو د موږ درې واړه د غار نه بار ووت دا رسول الله مبارک فرمای د بنی اسرائیل او د درو کسانو قصه کوي ګوره عمل دون شي نه دی اخلاص پکې نه دی کوم عمل کې چې اخلاص زیاتی الله غي کې ډېر برکت دی 2 رکعات منځو کا پټیو کا الله د پاره او خالص اخلاص سره وکا قسم دې د هغه سلو او زرو رکعاتونه بهتر دي چې جمعات کې د خلقو د خودنې د پاره کې 15 روپے پټیو فقیر لور کا د هغه لکونو خیرات نه ډیره ده چې ته پکې خلقو تریا کې او خلقو ته ځان ښکارا کې چې ما خودونه خیرات کو زمونږ د خلقو خیراتونه خپکهږي ممدق شي نه پلار به قرضدار مړي قرض بوله نخلاصي او سلويختي او جمعې به پسې کوي الکه قرض ولا ولې نخلاصه دی خو پر دې قرضدار دی کنیت دې کې زما د پلار غاړه کولو شي او نیت دې کې زما پلار جنت حاصل کی او د الله د عذاب نه بچ شي نو دا قرض مخ کې دی او دا خیرات رستو دی دا وس درک به نه لګي او خیراتونه بکای مونږ ورته ډیر وای لکه د اسخاتونه مکوي وری غریبه پلار دې غریبو او مزدور کار سره درک نه لګي وای دا خلق بسوي دا څه ده کنه اکثر خلق یره جی خلق بسوي خلق وی پلار مړ شو اړو سی ور پسې ونکړل نو چې ستانیت دا چې خلق بسوي نو معلومیږي دا چې د الله لپاره نه کې کله الله لپاره کې نو خیراتونه پټ نه کیږي خامخا د نه خلق خبرېږي منځونه پټ نه کیږي خامخا د نه خلق خبرېږي جمعات جوړه دا په پټه نه پاتې کیږي خامخا د نه خلق خبرېږي نو که په دغه نیت کې چې الله پر راضي شي او خلق خبرم شي نو په دې کې څه ګناه نشته بلکې بعض وخت کې نفلی خیرات زموږ علما وایي چې خلق مخ کې دې لپاره کې
چې بل ته ترغیب ملو شي. ګوره ریا دې نه دی، دې دپاره کوم چې بل ته ترغیب شي. دا 1000 روپۍ لکه کولاو اعلان وکړي چې دا 1000 روپۍ دا لاره جوړه کنه زمانه پکې واخله، دا 1000 روپۍ د جومات کې واخله، کولاو اعلان وکړي. نیت یې دا نه چې خلک راته سخي وي، نیت یې دی چې نور مسلمانان هم دقسې ورکړي. دې کې لا ډېر لوی اجر او ثواب دی. خبره د نیت ته انما الاعمال بالنیات، او د اخلاص تعلق د انسان د نیت سره دی. ابن جریر طبری رحمت الله علیه دا یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی. دا 2 کسانو، یو د اهل سنت والجماعت یو سړی او یو معتزلی. د دواړو نوم محمد ابن جریر. اتفاقا دا دي چې دواړه په یو زمانه کې تیر شوي دي. یو معتزلی دی، یو د اهل سنت والجماعت نه دی. دواړه په یو زمانه کې دي، دواړه په یو ځای کې تیر شوي دي، دواړه مفسرین تفسیرونه یې لیکلي دي. د دواړو نوم او د پلار نوم یو دی، خلک پکې خطا کېږي. نو دا چې کوم سی ابن جریر د اهل سنت والجماعت والا دی خپل تاریخ لیکي. وی مونږ په هندوستان کې یو جومات کې دیرو سبق هم زده کوو د استاد نه. وی په دې نیم کال کې را سره خرچه خلاصه شوه. وی ملګرو او مونږ پاسېدو او بسترې اوچته کړې چې د کلي ته به لاړ شو، او چې کم باقي زمونږ سبقونو باندې څونه خرچه کېږي پیسې به راوړو. بسترې مو تړلې. وی چې د جومات نه بار ووتو، وی د جومات مخې ته یو یهودي دوکاندار و، مونږ ته کله کله سودا غشته، بوډا بابا. وی هغه راووته. وی مونږ نه تپوس کړي طالبانو څه کوئ؟ وی مونږ ورته وی چې ځو کلي ته. سبق هم خلاص که؟ مونږ وی نه سبق خو هم نه دی خلاص کړی، خرچه خلاصه شوه. وی ښه د خرچې دپاره ځئ بیا به راځئ. مونږ وی او وی داسې کار وکړئ چې ځئ جومات ته، او چې ستاسو د دو پورې څونه خرچه کېږي دا به زه ورکوم. وی مونږ یو بل ته وکتل چې دا سړی خو یهودي دی، مونږ مسلمانان یو. زه خو هسې سطح وکړه نو هغه یو پښتانه وي، یو په سطح ښکاري په خوراک. زه خو بیا ډوډۍ پورې به خاندم نه. مونږ خلک خو بیا ډوډۍ پورې هم د خلکو خاندو. په واده کې لکه ډلې پکې اچولې ټوک ټوک کوي، مالګې پکې زیاته کړې وه، څوک بټیارې یې خراب و، څوک څه وایي. حضور پاک مبارک فرمایي وی که چا له چا د چیلې او د چیلې د خپې غوښه به څه معمولي شی بی، د چیلې د سم لږه غوندې غوښه هم راوړله، وی دا د سپکه نه ګڼي، د هغه سړي دې هم شکریا ادا کړي او د الله دې هم شکریا ادا کړي. دا د هر چا خپل اخلاص دی. نو خبره دا وه چې وی مونږ وی چې د کاکا به ست کړي، وی مونږ وی چې نه مهرباني، وی هغه وی چې نه ځای جومات ته زه ست درته نه کوم او رښتیا درته وایم. وی خیر زمونږ نه بسترې واخېستې او جومات ته یې دننه کړل او بسترې راله کولاو کړئ. وی بس مونږ ډېره ښه ده چې دې را باندې خرچه کوي د الله دپاره. وی مونږ ورته وی چې بابا ته په مونږ څنګه خرچه کوې، ګوره د هغه اخلاص د دې کافر خو اخلاص ته یې ګوره. وی داسې کار چې تاسو د یو آسماني کتاب خدمت کوئ چې قرآن شریف او زمان په یو آسماني کتاب ایمان دی چې تورات دی، نو زه په تاسو خالص د الله د رضا دپاره خرچه کوم. د هغه لکې دا وه یهودي لکه مونږ چې څنګه خیرات او صدقه کوو داسې هغه خلک هم کوي. وی زمونږ هغه سبق پوره شو. وی چې کله پوره شو بیا تلو مونږ ورلو. بابا ته مې چې بابا هغه خپل ډال باش ته راوباسه چې په مونږ دې څونه خرچه کړي راته ووایه چې کلي ته لاړ شو درله بیا راولېږو. وی هغه وی چې ما خو نه دي لیکل، تاسو ته ما نه وي چې د الله دپاره زه خرچه کوم، ځای په مخامخه ما نه دي لیکل. وی ولاړو. وی ډېره زمانه پکې تېره شوه. وی زه سره سره د خپلو ملګرو حج له لاړو. هغه زمانه کې خو دومره رش نه لکه دا اوس چې کم رش دی. وی چې حج له لاړو طواف کوو دغه چې کم دی مطاف دی، خلک پکې طواف کوي هغې ته مطاف وایي. وی دې کې چې مو کتل دغه یهودي بابا ناست دی. وی ما هغه ملګرو ته وی چې لکه دا هغه د هندوستان هغه بابا نه دی چې په مونږ یې خرچه کړې وه، یاره معلومیږي خو هغه طواف هم خلاص که ورته رالو کېناستو. وی تپوس هم ته وکړه بابا د هندوستان خو نه؟ وی یم. د فلانکي کلي خو نه؟ همدغه کلي. بابا هلته کې جومات مخې ته یو دوکاندار و، یو بوډا بابا چې تا هغه دوکاندار خو به نه؟ وی بچو مغه دوکاندار یم. ښه بابا یو تپوس ته نه بلکې خفه کېږې به نه، هغه دوکاندار خو یهودي و که نه، او ته خو حج له راغلي، یهود خو حج له نه راځي. وی بچو هم حقه یهودي وم، ما باندې الله فضل وکړه او خدای ایمان را نصیب کړی راغلی م حج. تاسو څوک یې چې دومره زما ډډون لټوئ؟ وی مونږ ورته وی چې مونږ هغه طالبان یو چې هغه تا را باندې خرچه وکړله او بیا سبق هم پوره شو. وی را پاسېد او ډېرې خوشحالۍ نه یې وجړل او مونږ ته را تر غاړه وته او راته وی چې بچې ستاسو د برکت نه الله ما ته ایمان را نصیب کړی. څنګه؟ وی په کومه شپه چې تاسو رخصت شوې نو ما خوب ولیده او په خوب کې مې رسول الله
صلی الله علیه وسلم ولی ما خو نه پیژنده خو زمونږ کور ته چې راننوت دا کورم روښانه شو رڼا شوه پکې او د دې مخ نه داسې خشته ښکلې شغلې خیږي د رڼا وی ما د اندازې نه وي چې دا د مسلمانانو پیغمبر دی دی خوب کې وی ورمنډه مې کړې ما وی چې حضرت تاسو مونږ کره څه کوئ وی ما ته وی چې تا زما د دین د علم حاصلولو طالبانو خدمت کړی دی نو تا له زیرې در کوم د الله په کتاب کې ستا د جنت او ستا د ایمان فیصله شوې وی خوشحاله شوم ښځه مې راویښه کړه ښځې پاسه ما خو خوب الوته لا ما نه دی ویلې پاسه وی چې پاسې د سړیه ولې دې ویښه کړم وی ما ورته چې ولې وی چې ما خو یو خوب ولید څنګه خوب دی ولید وی یاره د مسلمانانو پیغمبر مې خوب کې ولید مونږ کره راغی او داسې ښکلې رڼا شوه په دې کور کې او مخ نه داسې پلوشې ختې ما وی صاحب تاسو مونږ کره څه کوئ وی ما ته وی چې تا زما د علم او د دین د طالبانو خدمت کړی دی نو زیرې در کوم د الله په کتاب کې ستا د ایمان او د جنتیت فیصله شوې ده ګوره اتفاق ته وی په دغه کور کې زمونږ 14 کسانو په دغه یو شپه کې په دغه یو ټیم کې 14 واړو یو شان خوب لیدلی دی وی لاړو ستاسو هغه استاد لا او د هغه په لاس هم بیعت وکړو ایمان هم روړو خدای مسلمانان دا د هغه اخلاص برکت د هغه ډوډۍ نه ډوډۍ خو ډېر خلک ورکوي دا د اخلاص خبره ده چې زړه کې د اخلاص وي اخلاص چې دا کار د دې دپاره کوم چې الله خوشحاله شي د الله د رضا دپاره قسم د خدای به دله په دې کار کې په دنیا کې هم برکت ایږدي او په آخرت کې او چله کې دی چې خلک راته سخي ووایي خلک راته پهلوان ووایي خلک بادر ووایي او خلک راته لوی مجاهد ووایي او خلق راته لوی مولا ووایي نو دا عمل دی ګوره ډب ته وغورځو فایده به درته حاصله نشي حضرت امام ابو داود رحمت الله علیه زمونږ د احادیثو ډېر لوی عالم دی او یو کتاب یې لیکلی دی د پیغمبر علیه السلام مبارک احادیث یې پکې جمع کړي دي او په دې لویه دوره کې زمونږ طالبان وایي دومره بهترین کتاب دی چې یو عالم د ده د کتاب متعلق لیک وی من کان فی بیته کتاب ابي داود وی د چا په کور کې چې د ابو داود کتاب پروتی د امام ابو داود کأنما فی بیته نبی یتکلم وی داسې د دې فرض کی لکه زما په کور کې چې پیغمبر دی او ما سره خبرې کوي لکه د هغې مبارک احادیث دي پکې او ډېر لوی د احادیث استازو یو لوی بزرګو په هغه زمانه کې سهل تستري دا ډېر لوی بزرګ دی د دې څلور طریقې دي د دې تصوف په دې څلور واړو کې امام دی هغه یو ځل د امام ابو داود لراغی ورته کېناسته ده نه پیژن خلکو پیژنده ده ته چا وی صاحب دا سړی دی وپیژن وی نه وی دا هغه امام سهل تستري دی که او هغه د ولی الله د زمانې د کراماتو خاون غایبانه پیژنده خو لیدلی نو وی او صاحب هغه دی ورته پاسېده او ځان ته یې راته رغاړه بس هغه سهل تستري ورته وی امام ابو داود ته وی حضرت یو حاجت لراغلی وی وایه صاحب راتلی سوال جواب هم لیږلی وی نه هغه حاجت تا سره تعلق لري یو حاجت لراغلی پورا کې براله وی بالکل وی وعده را سره وکړه وی که وس کې مې نو پوره کوم به وی ستا وس کې شته وی ښه چې وس کې مې بالکل مې سره وعده ده وایه وی دې راغلی یم چې ته د خپله ژبه راوباسه په دې ژبه ته د حضور پاک د احادیثو درس کې دا راوباسه چې درله ښکل کم د امام ابو داود دومره لوی سړی دی او د احادیثو ډېر لوی خدمت یې کړی دی یو ځل د دریاب په غاړه ولاړو دې دریاب کې یو غټه کشتۍ وه پخوا پکې دا خلک هم د غټې غټې کشتۍ به وې خلک به حج له تلو اوس هم پکې د تجارت سامان وړي راوړي په دغه نمونه یو غټه کشتۍ وه هغې کې یو سړي پرنجه وکړه انټوشي وکړه نو حدیث پاک کې راځي چې څوک انټوشي وکړي دی د الحمدلله ووایي او چې څوک یې واوري هغه د یرحمک الله ووایي دی الحمدلله ولی وایي چې دا څوک انټوشي کوي دی به ځکه الحمدلله وایي چې په دې انټوشي کې د انسان د وجود نه دا ګنده رطوبات په دې سپېمو بار راوځي نو دی د خدای حمد وایي چې ما نه دا ګنده رطوبات او دا ګن بار راووته د خدای ثنا دې وایي په دې باندې بعضې وخت کې د انسان دا سپېمې درد کوي ډاکټران ورته هغه دارو لیکي چې دا په دې سپېمو راکاږه چې دا سپېمې دی ازادې شي حکیمان ورته ناشې ورکوي هغې سره انټوشي وکړي پرنجي وکړي دا نزلی ازاده شي ډېرې د خدای حمد وایي نورې ډېرې فایدې علماو لیکلي دي او بعضې علما وایي نه وی دا الحمدلله په بله وجه دی او دا وجه د ما ډېره خوښه ده وی دا ځکه چې د انټوشي سره انسان دا نقشه بدله شي
دا خلی واز شي او سترګې کولو شي سپیمې بل شان شي که دا انټو شي دی وخت کې خدا که حدیث پاک کې راځي چې څوک انټو شي کوي نو مخ ته صادر ونیسي یا مخ ته لاس ونیسي بالکل د انسان دا شکل داسې شي چې ماشوم ته دغه وخت یریږي که ورته وګوري هر څه ګډوډ شي ټول د مخ نقشه بدله شي نو چې انټو شي هغه حالت ختم شي دی وی الحمدلله شکر دی خدای چې د ما دا نقشه د مخ بدله شوه او په یو حال پاتې نه شوه که دغه حال په شانتې دا انټو شي کې چې کوم زما شکل بدل شو که په دغه شکل زما دا مخ پاتې شو خدای بیا به جون خلکو سره څنګه تېروم الحمدلله چې دا مخ دې راله واپس سم کو چې څوک یې واوري ابو یرحمک الله ځکه اکثر انټو شي د بیمارۍ د وجې م راځي دعا به ورته وکړي الله رباندې رحم وکړه اوس هغې سړي په هغه غټه کشتۍ کې وی انټو شي وکړه وی الحمدلله امام ابو داود کې سوچ وکړه چې یاره دا یرحمک الله ولې د مجلس سره تعلق لري دا به هغه سړی وي چې په دا مجلس کې ورسره شریکي زه خو دلته دریاب په غاړه یو کشتۍ والا ته یې واس کړی دی خو راشه وی هغې غټ جده پورې به څو پیسې والې چې مه ورسوې وی 3 درهمه وی ها دا پیسې والا مه ورسوه دې لاړ هغه غټ جس ته یې ځان ور ورسو هغې ته وروخته وی دا انټو چې پکې چا وکړو وی دا د فلانکي سړی وکړو دې ور نږدې شو ورته وی یرحمک الله اوس که د دلته م ویلې وې نو هم دته ثواب میلاوېده او که نم وی ویلې ورغلې م نه وې نو په ده څه ګناه نه وه وی غیبي اواز ورته وشو دا نه چې ګنې خوب کې ولیدل غیبي اواز ورته وشو چې امام ابو داود په دې 3 درهمه د خدای لوی جنت وګټه دا ولې دا د اخلاص سره تعلق لري قسم دی چې په عمل کې د اخلاص او هر عمل چې کې 2 رکعاته وکړه خو خالص په دې چې الله دا 2 رکعاته کوم چې ته زما نه راضي شي ستا د رضا دپاره کوم بل مقصد مې پکې نشته دې عمل کې به هم د خدای ډېر لوی برکت پیدا کړي جون کې به هم خدای برکت پیدا کړي الله به رضا شي چې الله رضا شي غم د څه دی جون الله سره دی مرګ الله سره دی او د انسان مال او دولت الله سره دی عزت او ذلت الله سره دی د انسان بچی او نوسی دا د الله په قبضه قدرت کې دی چې الله د رضا کې غمونه د څه دی بیا چې الله خپه یاره ده الله به په اخلاص خوشحاله بس عمل کوا او نیت دا کوا چې مانا پی رب العالمین خوشحاله شي حضرت موسی علیہ السلام چې کله د فرعون نه لا امام قرطبی لیکلی دی دې ځای کې دا خبره لیکلې ده چې کله دې لار د فرعون نه یو سړی په سوک و 2 کسو صلح کوله یو پکې شیطانو د سوک ورکه هغه مړ شو سار له هغه سړي بل چا سره جګړه کوله خیر د فرعون درباریان ته خبر شو خبر اوږده ده چې خبر شو نیک سړی و ښه سړی و د موسی علیه السلام سره تعلق و ورپسې راغی وی ای موسی ان الملأ یأتمروا بک دا بادشاہ ډله چې دا مجلس شورا ستا خلاف ناسته ده او ستا خلاف فیصله کوي لیقتلوک یا دې وجني او یا یحبسوک جیل کې دی چي زخ په وباسا او ځان د دې نه وباسا انی لک لمن الناصحین استا خیر خو حضرت موسی علیہ السلام لا نو ګوره موسی علیہ السلام خو د فرعون په دربار کې د هغه د زویواله په حیثیت جون تیر کړي هغه زوی ګرځولو نو چې د بادشاہ په دربار کې کوم انسان لوي شي هغه نازک سو نه هغه نه سخت لیدي او چا چې سخت نه لیدي او سخت پراشي برداشت ډیر ګران دی دی غریب پیاده روان شو منډه وا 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 د بسر نه مدین ته ورسید ډیر لوی مسافت ته چې ال ته ورسید قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي هلته کې کسان ناس یو غټ کوی دی او دا هغه کوی نه اوبر او باسي خپل ګډې چیلې او ساروي سره به ومن دونهم امرأتان تزودان چې خو یو قتل 2 جنہ کې دي هغه خپل ګډې چیلې په چوکو وهي او دی خو نه پریدي خلکو ته او دې مطلب دی چې دا خلک لاړ شي نو مونږ به بیا دا خپل ګډې چیلې وبک چې هغه خلکو هغه ګډې چیلې خپل ساروي وبکلل او کله رخصتېدل نو هغه ظالمانو هغه تیګه راواغشته او د هغه پی په هغه سر د پاسه کېښوده په هغه حوض کې لږې غوندې اوبه پاتې وې دی د جینۍ ته پرېښودې چې دا معمولي غوندې اوبه او دا جینۍ به دغه کې د خپلې ګډې چیلې پې سیراب کړي او غټ پی هغه پې د پاسه بند کړ حضرت موسی علیہ السلام هغه جینه کوله ورغې ما خطبکما تاسو دلته څه کوئ وی مونږ خو دا ګډې چیلې نه سیراب کوو هله به واپس کوو حتی یصدر الرعا چې دا نور خلک لاړ شي د هغې وجه څه ده چې مونږ جینکۍ یو دا ټول سړي دي ګوره پرده او حیا و په هغه جینکو کې هغې چې روان شو هغه کوی یې په غټه تیږه پې کېښه د حوض کې خو لږې اوبه وې حضرت موسی علیه السلام راغی هغه تیږه یې اوچته کړه پیغمبر له الله ډېر لوی طاقت ورکړي
د پیغمبر طاقت د 40 جنتیان عمره او د یو جنتی طاقت د 100 دنیا د ځوانان عمره دی. نو د پیغمبر طاقت د 400 کسانو برابر دی. دومره لوی طاقت یې پکې. په مکه مکرمه کې یو سړی رکانې نومو، ډېر لوی پهلوان او خلکو سره به پهلواني کشتي کوله. هغه دا اورېدلي چې د پیغمبر خو ډېر لوی طاقت یي. راغی حضور پاک مبارک له د مکې قریش یې راجمع کړل. وی که دې پرشتونې پیغمبر ایمان لري په کبډې راځي، که دې پیغمبر ایمان به راوپرځي ذکر پیغمبر طاقت زیات دي، او که ما راوپرځو پیغمبر بني. بس قریش هم لاسونه وټپول، ویل که دا خو ډېره ښه فیصله ده. حضور پاک مبارک ته استاد راولېږه، وی راشه. چې ورغی وی د سره مقابله وکړه، که دې دې راوپرځو نو ته به رښتونې پیغمبر یې، او که دې راوپرځول نو بیا به رښتونې نه ذکر پیغمبر طاقت زیات دي. نبی علیہ السلام مبارک فرمایي عائشې صدیقې ته رستو بیا وای وی دغه وخت را باندې لوی بوج راغی چې خدایه دا څه وکړم. اوس به پیغمبر خلکو سره کوشته کوي، پهلواني به کوي. یو ملا ته به یو سړی وایي چې مونږ در پسې کوم خو لاولو په کبډي راځي، ولې که طاقتمن او جنت ته مې وړی شي او مونږ در پسې کوم که جنت ته مې نه چې وړی بیا در په دې وجه کوشتوله راغلی دی. نو وی دا ډېر سخت حالت را باندې تېر شو، او که انکار ورته کوم چې کبډي در سره نه کوم را پورې خاندي. وی مجبور شوم رکانه ته وی را دی خواشه. بیا رکانه د خپله خبره کوي چې نبی علیہ السلام مبارک دا لاس داسې ورواچو او دیکې ولا ورکړه داسې معمولی غوندې دیکا. نو رکانه ته چغې جوړې کړه اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. لیکن قریشو بیا مو نه منله، وی دا ورسره مخکې سمجوته کړې وه، وی دا یې سمجوته کړې وه. رکانه وی قسم په خدای که مې سمجوته کړي، وی چې ما له لاس راوړ او دیکې یې راکړه، وی زه پوه شوم چې دا د انسان طاقت نه دی. وی دونه زور یې راکړه چې میاشتو د ما لاسونه خوږېدل. زه پوه شوم چې انساني طاقت نه دی، دا د الله له طرف نه دی. نو د پیغمبر طاقت د دنیا د 400 ځوانانو برابر. حضرت موسی علیہ السلام هغه تیږه واغېسته خو یې کېښود، او کومه بورقه چې به 10 کسانو ګرګړې تاوو هغه د په یوازې باندې تاوو، هغه اوبې راویستې، هغه جنکو ګډې چیلې سیراب کړې. ګوره د اخلاص عمل ته ګوره. که بل سړی وی به چې خپل کار به کوي، زه ځان له ستړی ستومانې یا جنکو ته به وی جنکو دا ګډې چیلې خو دله سیراب کوم خو ډوډۍ راله راوړی وږیم تږیم کورم کم ځای ما میلمه کې هېڅ قید شرط یې پې ونه لګاو، سره له دې چې مجبور او محتاج او که دا شرط یې لګو ګناه نه وه. داسې ده که نه ده؟ لکه یو سړی راشي او چاته وایي مزدوري دله کوم خو ما له ډوډۍ راکړه یا شپې له ځای راکړه. نیازبین دی د فرعون دربار کې لوی شوی دی، لاس پې په دې پولی شوي دي په دې سفر کې، وږیم دی تږیم دی د شپې درک یې نه لګي، لیکن سره د هغې د الله د اخلاص عمل ته ګوره. اوس جنکۍ لاړې پلار له هغه د شعیب علیه السلام پیغمبر لوڼه وي. وی بابا یو مسافر سړی راغلی کم ځای دی؟ د پی په غاړه. وی مونږ له ګډې چیلې سیراب کړې او ډېر زیات مسکین فقیر دی، زړه مو پې خفه شو. بابا که راوې غواړو لږ مزدوري وله ورکې. وی ښه ده ورشئ رایې دا یو ورپسې لاړه، صفورا یې نومو. چې لاړه ورته وی زمونږ بابا شیخ دی بوډا دی ادې غواړي او تاله دا مزدوري درکړئ چې مونږ له دې ګډې چیلې سیراب کړې. ډېره ښه، ما خو مزدورۍ له نه دي کړې، خو ډېره ښه محتاجه دی، سوال خو نه کوي. وی ښه ما پسې راځه. چې دی روانه شو دا جینۍ، نو باد راغې د هغې پنسې وړپولې، نو دې ته یې دا پنډۍ ښکاره شوې. وی جینۍ لږه روستو ځه، ته ما نه روستو شه، ما ته د شا نه اواز کوو چې ښي طرف ته تو شه او ګل طرف ته تو شه. زه به ځم په دغه طریقې پلار له ورسوم. پلار هغه ته تپوس وکړو شعیب علیه السلام دا جینۍ ورته څه وایي؟ وی بابا ان خیر من استاجرت القوی الامین. وی ته خو که مزدور نیسې دې ځان سره مزدور که. وی یو خو ډېر پهلوان هم دی او ډېر امانتګر هم دی. نو مفسرین دا علما لیکي وی دې ته څه پته ولګېده چې پهلوان دی او دا امانتګر دی. وی د پهلوانۍ پته هلته ولګېدل چې هغه بورقه یې وله راوویسته او تیږې یې اوچته کړه، او د امانتګرۍ پته یې دغلته ولګېدله چې جینۍ ځان نه رستو کړه چې په دې مې نظر ونه لګي. وی ځان سره دې مزدور ونیسه. شعیب علیہ السلام ته پوره تپوسونه وکړل، هغه پوه شو چې دا څوک دی، دنه به څوک جوړېږي. نو شعیب علیہ السلام په یو شرط ولګاو. وی ښه داسې کار دی، یو شرط در باندې لګو، ما سره مزدور شه، زما 8 کاله خدمت وکړه، که لس دې پوره کړل خدای در سره ښه، او که 8 کاله دې ما سره پوره کړل نو په دې 2 جنکو کې یو جنۍ به درته په نکاح کړم. حضرت موسی علیہ السلام ورته وایي وی په دې فیصله ده. وی او والله علی ما نقول وکیل. ډېره ښه شوه. بیا 10 کاله حضرت موسی علیہ السلام بنا بر راجح روایت د حضرت شعیب علیہ السلام خدمت وکړه، او عجیبه اتفاق ته ګوره 10 کاله پسې عمر 40 کالو ته مرسید، په لاره سره د ښځې را روان دی، خدای وله پیغمبري ورکړه. دا د هغه اخلاص د عمل برکت.
فیصلې خو الله د مخکې نه کړي، خو ظاهري زمونږ نتیجې په اسبابو مرتب کېږي. نو اسبابو ته چې خلک ګوري، نو امام قرطبي وی دا د حضرت موسی علیه السلام د هغه اخلاص خدمت چې هغه جینۍ له اوبه راوویستې، که دی نه وی کړی نو شعیب علیه السلام به ځان له نه وی بوتلی. شعیب علیہ السلام دا اخلاص دا خدمت دا وجه نبوتا. زمارونو اخلاص پا عمل کے دا دا اللہ دا رضا بہترین نظریہ دا. اللہ چی راضی کے عمل کے نو پدا سے طریقہ کا چی پروردگار ور باندے راضی شی، بس دیتا اخلاص وی. او عمل خالص تا اللہ دا پارا کوا، کہ لگی پیسے دا خدای دا پارا ورکے، او یا دو رکعت دا خدای دا پارا تا وکڑل، یا معمولی غندی ذکر دے موقع چمانا پہ اللہ رضا شی، نو پدے کے با اللہ رضا پا دنیا کے مدیر لئے خیر کی دی، او پا آخرت کے بم پاک رب العالمین لئے خیر کی دی. ذکر حضرت ابراہیم علیہ السلام تا اللہ فرمائی قرآن شریف کے راضی دا اوایا ابراہیم علیہ السلام تاوئی چی زما ان صلاتی بدنی عبادت و نسکی او زما مالی عبادت و محیایا زما جند و مرگ طول للہ دا اللہ دا پارا دی. پا جن کی چی سا عمل کم دام دا دید پارا کم چی مانا پہ اللہ راضی شی، او دا مرگ نمخ کی چی کم عمل کم دید پارا کم چی اللہ راضی شی، یا جن دا مرگ بیم دا اللہ دا پارا دی. سا مطلب پا جندم خوشحالیم پا دے وجہ چی اللہ را کردے دی، پا مرگم پا دے خوشحالیم چی اللہ را لرا ولی. او اگا اللہ سوکتے لا شریک لہو شریک ولا نشتا، او پا دے ماتا بے امر شوے دے وانا من المسلمین، زد اللہ تابیدار گردن نہادیم دے اخلاص مطابق عمل بولکم. نظمارونو عمل دقا سے نیت اللہ دا پارا او دا نیت کوئے چی اللہ پی راضی شی. دا بندہ دا خودن نیت مکوئے چی دے لوکم چی خلق را تسخی ہوئی، خلق بادر ہوئی، خلق عالم ہوئی، خلق قاری ہوئی، اجر او عمل با دے برباد شی. دو کہ چی خدای زمون پا عمالو کے اخلاص پیدا کی. رب العالمین زمون نیات صحیح کے، خدای زمون نیتون صحیح کے، خدای زمون نیتون صحیح کے، اللہ نیتونو کے میں اخلاص پیدا کے. اللہ چی مونگ دا دینا مخ کے سونا عمل کری کہ زمونگ نا پکی ریا شوی او زمونگ نا پکی نقصان شوی، خدای راغی توبہ و باسو. زمونگ مخکنی عمال اسنی و رستنی دا پخپل رضا کے قبول کے، تب مونگ لا جنت راکے، تب مونگ لا دا دنیا و دا آخر فیدے راکے، تب مونگ دا دنیا و دا آخر دا غمون و مصیبتون نا پام نامان کے ساتے. رب العالمین تر زمونگ نا راضی شے. خدای زمونگ دا دنیا جن دا و دا آخرت جن، خدای دا ټول مونږ په دغه نیت دا زمونږ په دې جون په دې خوشاله یو چې خدای ته مسلمانان پیدا کړیو، او په مرګ په دې خوشاله یو چې زمونږ ملاقات به رسول الله مبارک سره وشي، په حشر په دې خوشاله یو چې زمونږ د هغې د جنډې لاندې ودرېږو. خدای دغه سعادتونه نصیب کې رب العالمین. که څوک مریضان ته ولا شفا ورکړي، که څوک قرضداران قرضونه اخلاص کړي، که څوک مردگان وفات شوي ته مغفرت نصیب کړي. زمونږ د امیر احمد الله د کور نه سوال جواب راغلی دی چې هغه ته دعا وکړي، دعا ورته وکړي چې خدای پاک مغفرت نصیب کړي، لوی سفر د آخرت خدای د خیر او د خوشحالو کې. خدای زمونږ چې څومره مردگان وفات دي زمونږ تاسو مشران ټول وبخښي، مونږ ته زمونږ کشرانو ته د اسلام او د ایمان هدایت زندگی نصیب کړي. اخر وخت په خپل دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله. محترم اوریدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 398 نمبر 61 کې تاسو بیان وورید هر څه د الله د پاره او هر څه په اخلاص. دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سره فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي. ټلیفون نمبر دی 255 2912. رب العالمین حضرت ابراہیم علیہ السلام تا قرآن شریف کی فرمائی چې ته د خپل امتیانو ته وایا چې زما بدنی عبادت او زما مالی عبادت، زما د جن عمل او د مرگ وخت کې عمل دا ټول خالص د الله د پاره دي. هغه الله چې هغه شریک نه لري، په دې ماته د الله د طرف نه حکم شوی دی او زه د الله ذوالجلال په تابعدارو کې. زمارونو د دینه رب العالمین خپل مخلوق ته خصوصا انسانانو ته دا تعلیم ورکي کہ زمون اعمال کے سمر دی دا بدا اللہ دا پاری. کم عمل کے چے اخلاص وی منگ دا خلق اخلاص دیر استعمالو، الک اخلاص ہوکا او ما کے اخلاص دے او فلان کے مخلص مسلمان دے. دا اخلاص ستا وی اخلاص دیتا وی چے تا عمل خالص دا اللہ دا پارو کے او پدینے ایک عمل کے دا اللہ سر سوک شریک نکے. اخلاص دیتا وی چے عمل کے نو دا دے عمل نا مخ کے بدے پزڑک دا اللہ سر مینئی، دا عمل بخالص دا اللہ دا مینی دا پارا کیا چی مانا پہ اللہ خوشحال شی، دیتا اخلاص ہوئی.
وی پلان کې سړی مخلص مسلمان دی، څه مطلب ټګي جن نه دی، د ده په اسلام کې مسلمانۍ کې او په عمل کې دوکه نشتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انما اخوف ما اخاف علی امتی الشرک الاصغر، وی د خپل امت چې د کوم څیز نه ډېر یریږم هغه کوټ شرک دی، د دې نه ډېر یریږم چې د امت زما امت به پر کوټ شرک کې مبتلا کیږي۔ صحابه تپوس کوي وما الشرک الاصغر یا رسول الله، دا الله رسوله دا رکوټ شرک ستوي؟ اغي او فرمایل الرياء والسمعه، یو کار دی لکول چې خلق می ویني، خلق تخپل کار خول، نیکی خلق تخول، او سمعت د شهرت لپاره یو کار کول چې خلقو کې مشهور شمه او زما دا نیکی په خلقو کې مشهور شي، دا اخلاص نشو۔ چې یو سړی عمل دی لکه چې خلق ماته نیک وای، یو سړی نیکی دی لکه چې په خلقو کې زه په نیکۍ مشهور شم، یو سړی عمل دی لکه چې زما د عمل په خلقو کې مشهور شي، دې ته اخلاص نه وای، دا تا ټګي وکړه، دوکه دې وکړه، ظاهر کې دا عمل د الله دپاره کې او منځ کې مسلمان او بنده ته ښه، دې ته ټګي وای، دې ته دوکه وای، دا د الله سره شریک تا پیدا که، حقیقی شریک خو نه دی چې سړی په کافر کېږي، خو رکوټ شرک ورته ځکه وایي چې عبادت الله له پکاري او تا په عبادت ښودنه کې الله سره مخلوق شریک کو، عبادت نه قبلېږي، هغه عبادت به قبلېږي چې هغې کې اخلاصي صرف د الله دپاره وکړي۔ حدیث پاک کې راځي، بخاری شریف کې هم تیر شو، په ترمذي شریف کې هم، 3 کسان به الله د قیامت په ورځ راولي، د یو نه به تپوسو کې بنده ما خو مال در کړی او تا په هغې کې څه عمل کړی دی؟ دی به وایي الله تا چې کم مال را کړی و اخو ما ستا په لار کې لګولی دی، ما خو په ډېرې نیکۍ کړي دي، صدقې مې کړي دي، او ستا په لار کې ما ټول مال اکثریت د مال خرچ کړی دی۔ رب العالمین به او فرمایي هغه خو به داسې میدان چې الله سره به لکونه کروڑهاو فرشتې م ولاړي، کذبته دروغ دی وی، چې الله وی کذبته دروغ دی وی، ټول فرشتې به مو وی کذبته دروغ دی وی، الله به فرمایي چې تا د اعمال بېشکه خرچ کړی دی، خو دې دپاره لیقال چې دا وویلی شي چې انک جواد، چې ته سخي یې، نیت ته دا چې ما ته خلک سخي ووایي، نو ادرته فقد قیل لکه چې څه دپاره دې د عمل کو هغه اجر دې په دنیا کې ګټلی دی، خلکو درته سخي ویلی دي چې صله دې کو هغه مقصد دنیا کې حاصل دی، دلته اسم نشتا۔ نبی علیہ السلام فرمائی فیسحب به علی وجهه الى النار، پړ مخې به جهنم ته دې راخ کلی شي، په پوزه په مخ بلاندې وي او را بخکلی شي او جهنم کې به وغورځولی شي، الله دې مساتي۔ دویم کس به راولي ما د لخشته وجود در کړی او ښکلې مضبوط تاسې کړی دی، الله ما خو ډېره لویه کارنامه کړې ده، زه خو تر هغې پورې وجنګېدم د هغه وجود نه مې دا فایده واخېسته چې حتی استشهدت شهید شومه، ستا لار کې مې ځان قربان کړی دی، وی بېشکه شهادت ته حاصل کړی دی، مرګ دې حاصل که جنګېدلې، خو ما دپاره نه، لیقال انک جریء، چې خلک وی ډېر لوی پهلوان دی، ډېر لوی بهادر دی، چې څه مقصد لدی هغه جنگ کړی دی او ځان دی وجلی دی، هغه مقصد دی دنیا کې ګټلی دی، آخرت لدی سره وړی دی، ما ته خایا ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ما لدی سره وړی دی، مخکې دې څه لیږلی دی، چې کم مقصد لتا د عمل کړی دی هغه مقصد دنیا کې حاصل شو، خلکو وی فلان کې ډېر بهادر او ډېر زړور و، فیسحب به الی نار جهنم۔ نبی علیہ السلام فرمائی یو حدیث کې راځي بلکې سپیمو کې بوله زنجیر واچي پړ مخې به جهنم ته وغورځوي۔ دریم به قاری د قرآني به راولي وایه که نه ما خو درته قرآن یاد کړی دی، قرآن مې زده کړی دی، علم مې در کړی دی، تاسو وکړل، الله ما خو تلاوت بکو، ما خو به د شپې م لسته او دروازې به مې م لسته، ما خو خلکو ته ډېر قرآن خولی دی او بالکل قرآن دی خلکو ته خولی دی، خو دې له لیقاله انک قارئ، چې ډېر ښایسته قاري دی، ډېر ښکلی اواز یې دی، ډېر مزېدار تلاوت کوي، ما دپاره نه چې زه رضا شم، زما د یری نه چې ما نه یریدې او تلاوت دې وکړه، زما د رضا دپاره نه، دې له چې خلک وایي چې فلان کې ډېر بهترین قاري دی، ډېر ښایسته ښکلی مزېدار تلاوت کوي، چې څه له دې کو هغه مقصد دې په دنیا کې حاصل شوی دی،
هغه نوم دې ګټلې دی دقې نوم دپاره دې کول دی به هم پوزه کې زنځیر واچولی شي پړ مخې به یې راکاږي جهنم کې به وغورځوي رونو عمل هغه د الله په نس قبلېږي چې هغې کې اخلاص وي د ریا شایبه او د ریا معمولي غوندې شوبه هم پکې نی دا نیت دې نی چې خلک ووایي چې دا ښه سړی دی یو حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام ته یو صحابي فرمایل وی دا الله رسوله مونږ خو چې عمل کوو لکه مو دا لازمن راځي مونږ یې نشو دپه کولی چې دا سړی ووایي چې یاره د خو عبادت وکړو دې نه مونږ ځان نشو خلاصولی جومات ته چې راځو مونږ د الله د رضا دپاره جومات ته ځو مونږ دې له نه ځو چې خلک دې ووایي چې جومات ته راغلی دی خو لکې دا وسوسه خامخا راځي رسول الله مبارک او فرمایل ستا غالب نیت له اعتبار دی که غیر اختیاری وسوسه انسان ته د شیطان در طرف نه پزړه کې راځي پاغه الله عمل نه بربادي اخو د انسان د وس نه بار دی لا یکلف الله نفسا الا وسعها د انسان د طاقت مطابق الله انسان سره فیصله کوي دا د وس نه بار وسوسې دي پروا د دې خبرې نشته نورونو چې کم عمل کې اخلاصي هغه بیا د الله په نزد مقبول او چې کم کې اخلاص نی هغه د الله په نزد مقبول نه دی عمل چې مونږ کو خالص دی لپاره چې الله پې خوشحاله شي او زړه کې د الله یره دي وي په دې نیت دا عمل وکړې چې زه الله دپاره کوم الله راضي شي دا مقبول اوس د اخلاص خپلې مرتبې دي کله به اخلاص رکوټې وي نو د عمل اجر به لګي کله به اخلاص زیاتی د عمل ثواب به زیاتی یو حدیث کې راځي من جاء بحسنة فله 10 امثالها چې چا یو نیکی وکړه د هغې یو پلس وله مونږ اجر ورکو بل حدیث کې راځي چې مثل الذین ينفقون قرآن کې راځي مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله کمثل حبة انبت 7 سنابل فی کل سنبلة 100 حبة چې یو سړی نیکی کوي د هغې نبی علیہ السلام مثال ورکوي لکه یو دانه سړی وکري او د هغې دانې نه 2 وږي زرغون شي او په هر وږي کې 100 دانې وي نو د یوې نه 200 جوړې شوې نو چې الله په لار کې 1 روپۍ چا خیرات په یو په 200 به الله بدل ورکي ورپسې قرآن کې الله وایي والله یضاعف لمن یشاء چې چا له خدای د دې نه هم زیات اجر ورکوي بلکې حدیث پاک کې نبی علیہ السلام فرمائی چې چا یو کجوره د الله په لار کې خیرات کړه رب العالمین ولا دا کجوره غټی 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 د احد د غر عمره ته جوړوي اوس یو کې لس یو په لس بلکې یو په 200 بلکې د هغې نه زیات بلکې د کجورې نه د احد د غر عمره جوړول د دې څه مطلب علما لیکي دا خبره د اخلاص سره تعلق لري اخلاص که کم دی نو ثواب یو پلس اخلاص د هغې نه زیات دی نو ثواب یو په 200 د هغې نه زیات دی د هغې نه دوچن او که د هغې نه هم زیات دی نو د کجورې نه د رب العالمین بیا د احد غر جوړوي حضرت ابو بکر صدیق او حضرت عمر فاروق نبی علیہ السلام مبارک تبوک لا د صحابو نه پیسې چنده جمع کوله حضرت عمر فرمایي وی په دغه ورځو کې ما سره مال ډېرو وی ما وی چې نن به زه د ابوبکر نه په نیکۍ کې نمبر وړم وی لاړم مال مې غون را جمع که نیم مې بچو ته پرېښود او نیم مې رسول الله مبارک له راوړو صلی الله علیه وسلم مخکې مې ورته کېښود تپوس یې رانه وکړه عمره څومره مال دې راوړه ما وی د الله رسوله نیم مې راوړه وی ناست وم چې ما ته خو پته ده چې ابوبکر سره خو دومره مال نشته نن به تې نمبر وړم هغه څه لږ غوندې شی راوړه رسول الله مبارک ته مخکې کېښود هغې ته تپوس وکړه او ابوبکر څومره مال دې راوړه وی حضرت چې کور کې مې څه موندل ټول مې راوړل وی بچو ته یې څه پرېښودل وی الله او د الله رسول ګوره دې ته اخلاص وی الله چې شته نو څه غم د الله رسول شته څه غم بچو ته مې الله او د الله رسول پرېښود حضرت عمر وی قسم مې وکړه چې د نن نه پس به ابوبکر سره په نیکو کې مقابله نه کوم مال د حضرت عمر ډیرو اخلاص ته چا زیاتو د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دا یقین دې جوړ شو چې دا مال الله را کړی دی او الله غشتي شي دا سا او دا نفس الله را کړی دی او الله غشتي شي د عزت الله را کړی دی الله غشتي شي بس دې ته اخلاص وي